د امازون د کورس په پښتو کې نننۍ دویمه ویډیو ده. ویډیو مکمل وګورئ. نننۍ ویډیو کې به تاسو له زخم چې تاسو به په اکاونټ څنګه کولاوي، امازون سیلر اکاونټ په تاسو څنګه کولاوي، مارکیټ په څنګه ټارګټ کوي، کم مارکیټ کې چې کولاوي څنګه به کولاوي، اکاونټ مطلب دوبۍ کې، سعودي عرب کې، یا یو کې، یو ایس اے کې به اکاونټ څنګه کولاوي. السلام علیکم ملګرو. جنید خان ما ستاسو په فرمایش باندې د امازون کورس چې کوم دی بالکل فری آف کاسټ ما په پښتو زبان کې ستاسو لپاره شروع کړی دی. ستاسو د سپورټ پکې ډېر زیات ضرورت دی. ویډیو به هم شیئر کوئ، مخکې ملګرو سره کمنټ به هم کوئ، ویډیو به هم لایک کوئ، او څه قسم کوشچن یا به تاسو کمنټ کې معنی کوئ نو په هغې به زه بیا تاسو ته ویډیو جوړوم. راځئ سکرین طرف لځو، ډېر زیات ټایم مو نه ویش کوم. راځئ سکرین طرف لځو او په هغې کې مو په ډیټیل سره پوهیوم چې امازون سیلر اکاونټ په مختلف مارکیټونو کې څنګه کولای، مطلب سعودي عرب کې، دوبۍ کې به څنګه کولاوي. او یو اکاؤنٹ چې ته کولاو کې کې ته بیا نور اکاؤنٹ هم کولاولی شي، مطلب یو اکاؤنٹ تا کولاو کو سیلر سینٹر دی دوبۍ کې کولاو کو، هغه دوبۍ والا سیلر سینٹر کې ته دویم سیلر سینٹر هم کولاولی شي، سعودي عرب کې، یو کې، مطلب مختلف ملکونو کې کولاولی شي. خو بیا لیټر ڈسکس کوو، سره دی مین ټاپک طرف لزو چې سیلر سینٹر به څنګه کولاوي. السلام علیکم ملګرو. جنید خان ما د امازون دویمه ویډیو کې در لاهر کلی وم. امازون لومړنۍ ویډیو ما جوړه کړې وه د امازون کورس په پښتو زبان کې. لومړنۍ ویډیو ما جوړه کړې وه چې کې تاسو لما د امازون سیلر سینټر کھولو، چې کې به کم کم سیزونه مونږه زده کوو. سیلر سینټر ریویو ما کړې وه. نننۍ ویډیو کې به ډېرو خلکو کوشچن کولو چې اکاؤنٹ په څنګه جوړو. نو بیسک شیر چې امازون سیلر اکاؤنٹ په جوړې څنګه، په کم ملک کې چې ته جوړې هغه اکاؤنٹ په څنګه راولي، مطلب کم مارکیټ چې ته ټارګیټ کې، که دوبۍ، سعودي عرب، یو کې، یو ایس اے، وٹ ایور، کم مارکیټ هم ته ټارګیټ کې، نو هغه مارکیټ کې به اکاؤنٹ جوړې څنګه. یو ډېر سمپل طریقه ده. ویډیو مکمل وګورئ. تاسو لپاره سکرین باندې ښکاري ګوګل ما کولو کړی دی، خو ډېر ملګري ګیله کوي چې دا سکرین ډېر وړوکی ښکاري. نو دا زه لږ راځم کوم چې دا سکرین لږ غټ شي، تاسو له لږ صفا ښکاري. نو ښه خبره ده. جیوس ګورئ، اوس ته چرې ته دوبۍ کې اکاؤنٹ کولاوې، نو ته به دلته سرچ کې څه ورکې. که چرې ته سعودي عرب کې اکاؤنٹ کولاوې، ته به څه ورکې سرچ کې ګوګل کې. که چرې ته یو ایس اے کې اکاؤنٹ کولاوې، نو ګوګل کې به څه ورکې. آسانه طریقه ده، لخیم د ګوګل په تھرو باندې، ځکه پاکستان کې ډېر خلک چې کوم دی ګوګل یوز کوي، سرچ انجن چې کوم دی. نو آسانه طریقه ده، لخیمه. اوس که چرې ته ګوره دوبۍ کې کولاوې، نو ګوره زه څه ورکوم. ګوره امازون سیلر سینٹرل اکاؤنٹ یو اے ای ښکاري دلته په سکرین. سمپلی ما ورکو سرچ کوي تاسو. اوس دلته طریقه ښیم چې تاسو له به څنګه پته لګي چې دا لینک د یو اے ای دی. لکه امازون ډاٹ کام ته ورکو، نو دا سیلر اکاؤنٹ کو چرتا جوړ کوو، دا به ته امریکا کې جوړ کړی وي. ډاٹ کام چې کوم دی هغه د امریکا دی، صحیح شو. نو دلته تاسو له اوس لږ انټرنیټ سلو دی، سوری دی، دپاره بخښنه غواړم. مخکې دا ګورئ تاسو سره کولاو شو. اوس دیزی کې بره لینک لو ګورئ، لینک له دا لینک چې کوم دی چې په دې کلیک کوئ، دا برانې لینک په کولاویږي. تاسو له ښکاري سیل ډاٹ امازون ډاٹ اے ای، اے ای مطلب عرب امارات، صحیح شو. دیزی کې نه تاسو له پته لګیږي چې دا مطلب دا لینک په مونږ چرته بوځي. نو دیزی کې چې ته اوس په دې زه کلیک کوم کنه، نو دا چې اوس ما چرته بوځي، دیزی کې چې زه سیلر سینټر اکاؤنٹ کولاوم، نو دا به زما دوبۍ کې سٹور کولاویږي. دیزی کې چې زه اوس لاګین کیږم، سائن اپ ادارې تاسو له ښکاري سائن اپ باندې چې زه کلیک کوم، زما اکاؤنٹ په جوړیږي. خو چرته به جوړیږي؟ په دوبۍ کې به جوړیږي. سیلر سینټر به زما کوم ځای جوړیږي؟ په دوبۍ کې. اوس شال اعظم کسه ملګري دي چې د سعودي عرب دي، نو دلته ګوره یو ای په ځای زه ورکوم سعودي عرب. کاری دلته په سکرین باندې سعودي عرب ما ورکو، زما خیال سعودي عربیا دی، صحیح شو، ما سعودي عرب ورکو. نو اوس ګورئ دلته تاسو له ښکاري دلته اے ای راو سیل ډاٹ امازون ډاٹ اے ای، اما غدا سعودي د دغه راو د دوبۍ راو ښکته به راشئ. دې نه علاوه تاسو بل ځای هم سرچ کولی شئ، مطلب دا کانټری ریجن چې کوم دی بل ځای نه هم کیږي. هغه همدلته هم خیم، خو دا اسانه طریقه ده. دا د لښکار اوس بیکم این امازون سیلر بره دغه له وګورئ، دې ویب سایټ له بره وګورئ. دا سایټ چې کوم تاسو له ښکاري دا کوم ځای کې چې زما د موس کرسر دی، یا دا ښکته دا ځای دلته خیم دی، دا ځای دا دا هیلپ د لښکاري هیلپ سره، هیلپ نه مخکې ایس اے لیکلی دی. دې ځای کې تاسو وګورئ دا ایس اے مطلب سعودي عرب. اوس چې په دې ځای کې زه کلیک کوم بیکم امازون سیلر، په دې ما کلیک کو دارې، په دې ځای زه کلیک کوم، دې ځای کې کم سیلر اکاؤنٹ اوس جوړیږي. اب د کوم ځای جوړیږي؟ اب د سعودي عرب جوړیږي، پیش وي. نو دغه اسانه طریقه دلته تاسو له بره پر دې ځای کې هم ښکاري سیلر سینٹرل ډاٹ امازون ډاٹ ایس اے. اوس که چېرې تاسو یو کې کې کولاوئ، سمپل طریقه دلته بره سرچ کې به راشئ، سرچ کې بره سعودي عرب ته میټاو کوئ، او اوبه لیکئ څه شی یو کې، یو کې لیکئ، یا یونایټیډ کینګډم لیکئ، وٹ ایور څه هم لیکئ. اوس ما یو کې لیکلو کنه، ډومبنې دلته دا دراغوئ سیلر سینٹرل امازون ڈاٹ کام ڈاٹ یو کے، ڈومبنې ڈومبنې ښکاري دلته.
تاسو به دا بره سایت ګورئ. دا بره سایت نیو سره سنټرل ډاٹ امازون ډاٹ یو کې دا به ګورئ چې چرې دې کې کوم ملک تاسو ټارګټ کړی وي کنه. اوس لکه دوبۍ چې ما ټارګټ کړو اے ای پکې راغو، سعودي عرب چې ما ورکو نو الټا ایس اے راغو، یو کې چې ما ورکو درې اخر کې تاسو له یو کې ښکاری. اوس چې په دې سره سنټر زه کلک کوم نو دې ځکه چې کوم سره سنټر اکاؤنٹ زه کولاوم هغه به کوم ځای کولاویږي؟ به یو کې کولاویږي. خو یو خبره یاد وساتئ، بله خبره کم مرګری نوی دی یو هغه اوس اکاؤنٹ جوړی ادی ریکوائرمنٹ سره دی اکاؤنٹ کې بس ستا نه غواړي، اکاؤنٹ کې برستا آئی ڈی تا نه غواړي، آئی ڈی کارڈ فرنٹ اور بیک او ورسره دا بینک سٹیٹمنٹ. دا اکاؤنٹ د پاره چې کم فرنٹ اور بیک آئی ڈی کارڈ ته اپلوڈ کیا بخ بالکل صفائی، او کم فارم کې بھائی پی ڈی ایف فارم کې بھائی ڈاؤن لوڈ کی، پی ڈی ایف فارم کے باغ تو جوڑ کی او پی ڈی ایف فارم بت اگئی لے اپلوڈ کے امیزون والا تھا. ورسره ورسره چې کم ته بینک سٹیٹمنٹ اپلوڈ کیا نو اب ہم تو پی ڈی ایف فائل کے اپلوڈ کے اور بالکل صفا کا صفا نوی تصویر تا غلط ویخ کی یار کوگ ویخ کی یا صفا نوی یا پک سے ٹک اخکاری نہ سا مطلب ستا نوم پک سی نخ کاری یا ستا ایڈریس سم پک سی نخ کاری کنا نو ستا اکاؤنٹ پا ریجیکٹ کی یو سی عمر گری مال رو لے گلو چې دا اکاؤنٹ اس ما لاگ آؤٹ کو کی نہ کھولے ومی ودلا اگا اکاؤنٹ جوڑ کر انہوں نے چکم آئی ڈی اپلوڈ کرے وہ آئی ڈی کارڈ نو آگا ٹوٹل یہ دا سے وہ چ مال نخ کاری دا نو اس پر اسکرین دل شو کو نش مول دا نو ریجیکٹ کھڑے وی ولا نو چکل استا آئی ڈی تا دای غلط اپلوڈ کا یا اس آئی ڈی لکا جنید خان ز امیزون اکاؤنٹ جوڑم پ جنید خان نوم باندې او آئی ڈی ول لما دا بل چ اپلوڈ کا آئی ڈی ول لما دا بل مرگری اپلوڈ کنو اوم کراس چ ال تری سنم امیزون کی ور کڑی وی دا اوما غ نوم مطابق پت آئی ڈی کارڈ اپلوڈ کے خپل آئی ڈی کارڈ اپلوڈ کے ما جنید خان ور کو زبا آئی ڈی دا جنید خان اپلوڈ کوم دا خبر غور ذہن کی یاد وساتی او خاص اف آئی ڈی مطلب ک چر شگن وی تصویر شگن وی یا بلر وی مطلب یا پک سٹکی ہائیڈ وی سخکاری پک نا نوستا اکاؤنٹ پا ریجیکٹ کی کراس پا پیدا لرا کاگی دا ہو طریقہ اس کے اوکا سا امریکہ کے اکاؤنٹ کو لاوی دلتا خاصان لکھا امریکہ لکھا یا ولا یو ایس اے لکھا ما امریکہ لکھو لو دارے سیلر سینٹر امیزون ڈاٹ کام ڈاٹ کام چکم دے دارا کم سے دارا امریکہ رے پیش خود دلتا ہیلپ تے کنا نو بیکم امیزنگ امیزون گلوبل سیلنگ صحیح شو ڈی جی کچ ڈاٹ کام کرا تو لکھو لو نو دا بدا کم زی بھی دا بدا اخیر کچ ڈاٹ کام راغ نو دارا کم زی شو دارا امریکہ شو دا یو ڈیرا سمپل طریقہ را پری طریقہ بانی تا امیزون اکاؤنٹ جوڑو لے امیزون اکاؤنٹ کے سس ریکوائرمنٹ سے ہمیں در لہوں میں اس زی اٹھرائی کو مکانا ڈی جی کی گورا تون کے زی دوبائی کی منو دلتا زی یو اے ای ورکو ما اس اسی مخ کے زم چی دی تاسو نا سس اگواری گورا دلتا ما دارے پا دی کلک کو بیکم این امیزون سیلر ٹوڈے نن وی دا امیزون سیلر جوڑ شئی مخ کی زود ری گئی دا ویب سائٹ لگ کلاو شی نیٹ میں سلو ڈیر زیاد اس چ لاگن چرے تو اخی دی گڈ کے برا تا سر لاگن کاری کے پدی لاگن چرے تک لکھ کے دا پتا الک لکھ کے چتا سرا مخ کم دا امیزون آئی ڈی وی دا امیزون سیلر سینٹرل آئی ڈی دا وی دی دا پارا پکار جی میل اکاؤنٹ ور یار ساتا ای ڈی سے جوڑا وے جی میل اکاؤنٹ دارے سٹارٹ امیزون سیلنگ ٹوڈے سائن اپ سائن اپ بان کلک کا دی بتانا جی میل اکاؤنٹ کوڑی دا امیزون دا پارا سس پکار دی اکاؤنٹ دا پارے اوزل دا لبیا وے مخ نمبر فرسٹ سبھی دا کو دیکھے مخ کے نا آئی ڈی کھلا ہوا زما آئی ڈی دا یو اے ای نو دا فی الحال ما تا سن لگا ہائٹ کا صحیح شو نو اگر اس پرکار دی دا امیزون دا پارا امیزون کے چیتا سیلر سینٹر اکاؤنٹ کھلاوے جی میل اکاؤنٹ موبائل نمبر آبویسلی تا سر بھائی جی میل اکاؤنٹ پمی جی میل اکاؤنٹ نہ بغیر خو تمڑا مطلب لگا چی جی میل اکاؤنٹ دستانی نو تب بسڑو دا انٹرنیٹ دنیا را داخل شوے نے پیش وے نو جی میل اکاؤنٹ موبائل نمبر یور آئی ڈی اینڈ یور بینک اسٹیٹمنٹ دا سدور چیزوں والے ڈیر زیاد مسٹ ریکوائرڈ دی دا سدا پارا دا امیزون سیلر سینٹر اکاؤنٹ دا پارا نو دا آسان اکاؤنٹ طریقہ ہو یار پری طریقہ بانے ڈیر پاسان بانے اکاؤنٹ جوڑے گی حص مشکل پہ کہ نشتہ اکاؤنٹ سے کرے تب پروسیس کے کا نا انہیں کئی تعلق ہوئی چی ود ان 24 آورز یا ود ان 48 آورز یا ود ان 72 آورز دور وز یا در وز ٹائم یا یو رس ٹائم در کی دمنا ٹائم کی بتالا ای میل راشی بیا بت ای میل سیکھ کے تعلق آ گئی ہوئے کانگریچولیشن چی رستہ اکاؤنٹ جوڑ شو او کچرے در لو چی رستہ اکاؤنٹ سسپینڈ شو نو آگے کہ دئی تعلق ریزن نہ خی صفا الفاظ کے دل نہ ہوئی چی پدی وجہ باندھے سسپینڈ شو نو چی کلا سسپینڈ شی پیش چی تا ایڈریس غلط ور کڑے دے یا دی آئی ڈی کارڈ غلط ور کڑے دے یا دی نوم غلط تے آئی ڈی کارڈ کی او پا تصویر کی چی کم آئی ڈی کارڈ اپلوڈ کرے دے والا او چی اکاؤنٹ کی دی کم نوم لکھے دے دواڑا میچنگ نوکری پدغی وجہ باندھے یا دی بینک سٹیٹمنٹ غلط ور کڑے دے نو پدی وجہ باندھے دس دری سلور ریزن دے چی پدی وجہ باندھے اکاؤنٹ سسپینڈ کی گی نا مطلب ریجیکٹ کی گی جوڑی گی نا نو
ډیر په اسانه طریقه باندې ما پوی کوي، امید لرم چې پوی شوی به. که بیا هم نه پوی کوي، اسانه طریقه ده ګوګل لزه چې کم کم مارکیټ ټارګټ کې، کم مارکیټ کې ته امازون سره اکاونټ جوړول غواړي، هغه مارکیټ سره لیکه، امازون استا اکاونټ په کولاویږي. نو ډیر سمپل طریقه ده یار. نو د ویډیو کتلو ډیره زیاته مهرباني، ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریکه کړئ، کمنټ کې خامہ خاصا سپورٹ پکار دے ساسو جی مال پتہ لگی تاسو انٹرسٹڈ ہے، کمنٹ ضرور کئی ویڈیو مخ کے ملگرو سر ضرور شریک کئی، میکسیمم خلق دینا مستفید شنو دا ویڈیو کا تھوڑی رضیات مننا، والسلام.